سلامونه او احترامات می ومنه د افغانستان الکترونیکی زده کړو قدرمنو زده کوونکو، زه سعید صافی د افغانستان الکترونیکی زده کړو د ژورنالیزم د څانګې استاد یو ځل بیا حاضر شوی یم چې تاسو ته نوی درس در وړاندې کوم. له دې وړاندې موږ 18 درسونه اخیستي وو چې په مختلفو ژورنالیستیکو موضوعاتو باندې بحث شوی او نن زموږ د درس موضوع مرکه ده. په مرکه باندې بحث کوو، دا پیژنو چې مرکه څه شته وای، مرکه له څه لپاره کیږي، مرکه څوک کوي او د چا سره یې کوي. په دې ټولو موضوعاتو باندې غږیږو. زموږ نن عمومي بحث دی، په دې نه غږیږو چې مرکه څو ډولونه لري. ډولونو ته نن نه ځو، خو یوازې عمومي مرکې په اړه غږیږو چې مرکه څنګه چمتو کړو، څنګه ورته تیاری ونیسو. هغه که هر ډول مرکه وي، مونږ یو ډول نه مشخص کوو. مونږ عمومي نن په مرکه باندې بحث کوو چې دا خبري او ژورنالیستیک مرکه دواړه کېدای شي، دواړو لپاره همدغه ډول چمتووالی نیول کېږي. نن په همدغه غږیږو. نور مرکه ډیر قسمونه لري، مثلا د په کلي کې د یو څو کسانو راټولېدل، د یوې موضوع په اړه خبرې کول، یا د یوې ستونزې د حل لپاره خبرې کول، همدا هم مرکه ګڼل کېږي چې په کور کلي کې ترې استفاده کېږي. نور د مرکې ډېر ډولونه شته دی، خو موږ نن ژورنالیستیک او خبري مرکه څنګه چمتو کړو، څنګه وړاندې لاړ شو، ښه مرکه څنګه ترسره کړو، په همدغې باندې غږیږو. لومړی راځو چې مرکه څه شته وایي. د دوو یا څو کسانو ترمنځ خبرو اترو ته مرکه ویل کېږي، یا د دوه یا درې څو کسانو ترمنځ پوښتنې او جوابونه تبادله کولو ته مرکه ویل کېږي. که په ټوله کې ووایو، د معلوماتو د غونډولو لپاره پوښتنې کول همدې ته مرکه ویل کېږي. دا به یو ښه تعریف هم شي چې د معلوماتو د راټولولو لپاره یا د معلوماتو د راغونډولو لپاره ژورنالیست د مرکه کوونکي څخه پوښتنو ته چې کومې پوښتنې کېږي، دغې ته مرکه ویل کېږي، چې دا به د مرکې لپاره یو ښه پیژندلوی هم شي. بل مرکې لپاره چمتووالی دی چې نن پرې موږ غږیږو. لومړی د مرکې لپاره چمتووالی دی، چې دا چمتووالی په څو برخو کې نیول کېږي. یو د مرکې وړاندې چمتووالی، چې باید مرکې وړاندې چې وشي، ژورنالیست د مرکې وړاندې چې وکړي، د مرکې پر مهال چې وکړي، او له مرکې وروسته چې وکړي. دې ته راځو چې د مرکې وړاندې، د مرکې پر مهال، او له مرکې وروسته چې وشي. خو له دې نه وړاندې ځینې نور مهم نقاط دي چې په دې باندې خبرې کوو. کله چې یو خبریال ژورنالیست د مرکې لپاره هوکړه کوي، مرکې لپاره قدم اخلي، چې مرکه وکړي، د مرکې تر سره کولو په پار باندې قدم اخلي، نو دا باید ځینې نقاط ته پام وکړي. چې لومړی دا باید د مرکې اړوند معلومات راټول کړي، د مرکې اړوند چې کومه موضوع ده، له چا سره مرکه لري، دغه کس څه شی دی، په کومه موضوع ورسره غږېږي. په دې ټولو مسایلو په اړه باید لومړی مرکه معلومات راټول کړي. دا د خپل د رسنۍ ارشیف ته لومړی ورشي، کومه چې رسنۍ، که دا راډیو وي د راډیو ارشیف، که تلویزیون د تلویزیون، او که ورځپاڼه وي ورځپاڼه. د ژورنالیست د لومړی د خپل ارشیف، د خپلې رسنۍ له ارشیف څخه شروع وکړي. لومړی د همدلته کوم معلومات چې ده لپاره اړین دي، د خپل رسنۍ د ارشیف څخه دې راو اخلي، تر څو ورسره د مرکې پر مهال استفاده ترې وکړي او ده ته ګټه ورسوي. بل دا باید د ملګرو څخه پوښتنې وکړي، مثلا خپل ملګري چې کوم دي، او بل چې چا سره مرکه کوي، دغه له ملګرو څخه پوښتنې وکړي، دغه د شخص په اړه پوښتنې وکړي، دغه د موضوع په اړه ترې پوښتنې وکړي. ځان باید په دې ښه چمتو کړي چې مرکې لپاره باید ځان ښه پوره چمتو کړي، او مرکه ښه په ډاډ سره ترسره کړي. لومړی باید د خپلې رسنۍ ارشیف ته ورشي، د ارشیف څخه ټول معلومات راوالي دغې موضوع په اړه، بیا ورپسې له ملګرو څخه پوښتنې وکړي، او دغه چا سره چې مرکه کوي، د دې د شخصي کړنو په اړه دې ځان وپوهوي، چې مثلا دا کس څه شی خوښوي، څه شی نه خوښوي، څه ډول لباس خوښوي، آیا سرګټ کوي که نه څکي، همدا ډول نور هغه شخصي کارونه چې د دغه شخص اړوند شی دي، په دې دې ځان پوه کړي. که ممکن وو، په دغه دې ځان پوه کړي. که ممکن چیرې نه وو، نو بیا دې ترې تیر شي، د شخص له ملګرو څخه دې پوښتنه وکړي چې دا کس څه ډول لباس خوښوي، زه ورسره د مخ ته څه ډول لباس کې ورشم چې مرکه ورسره وکړم، آیا دا سرګټس کې که نویس کې، دا څه ډول شربت خوښوي، دا څه ډول چای خوښوي، دغه ټولو مسایلو په اړه دې ځان پوه کړي. بل ځان لپاره د ژورنالیست پوښتنې پیدا کړي، چې مثلا زه به له دغه شخص څخه کومې پوښتنې کوم، دا دې ځان سره یوه کتابچه کې نوټ کړي، حداقل 10 پوښتنې دا دې باید ځان سره نوټ کړي، چې دا به زه له دغه کس څخه چې مرکه ورسره کوم، دغه پوښتنې به ترې کوم. بیا دغه پوښتنې چې کومې وي، ځان سره نوټ لري، ژورنالیست د همدغې پوښتنو لپاره جوابونه وګوري.
د خپل آن د جوابونه وګوري چې د دې پوښتنې ته به د میلمه جواب دا وي، دې ته به دا وي، دې ته به دا وي. دا لازمه نه ده چې جوابونه دې ټول مثبت وي، تاسو پکې منفي جوابونه هم د خپل ذهن نه ولیکئ، خو کوشش وکړئ چې هغه پوښتنې چې ځان سره مو کومې لیکلې دي چې د میلمه څخه یو پوښتئ، بیرته ورته خپله جوابونه هم پیدا کړئ. بیا وروسته څنګه وکړئ، همدغه کومې پوښتنو ته چې مو جوابونه پیدا کړل، دغه جوابونه کې نورې پوښتنې پیدا کړئ. نورې پوښتنې چې مو پیدا کړلې، چې کله که میلمه زما دغه لس پوښتنې کې لومړی پوښتنې ته دا ډول جواب راکړي، نو بیا به ته زه د دغه ډول جواب وروسته دغه ډول پوښتنه کوم. نو دغه ټولې پوښتنې او جوابونه سره ولیکئ، بیرته جوابونو کې پوښتنې پیدا کړئ، ځان ښه پوره پیاوړی کړئ تر څو پیاوړې مرکه ترسره کړئ. کله چې مو پوښتنو ته جوابونه پیدا کړل، شاید دلته تاسې په پوښتنو په نظم کې ګډوډ شئ، ترتیب کې ګډوډ شئ. هغه لس پوښتنې چې کله سر کې راوړي دي، شاید دې کې کوم جواب پوښتنه د دغه په منځ کې راوړي، خو نه داسې مه کوئ. ځان ته دا پوښتنې ترتیب کوي. مثلا لومړی پوښتنه دی ولیکله، جواب دې اورته پیدا کړو چې میلمه شاید دغه ډول جواب وایي. دغه جواب سره بیرته بله پوښتنه پیدا کړه، لومړی پوښتنې پسې بیا دغه پوښتنه ولیکه، چې دا ترتیب یې در څخه غلط نه شي. داسې نه چې ونه کوئ چې لومړی لس پوښتنې ولیکئ، بیا د دغه پوښتنو جوابونه ولیکئ، جوابونو لپاره په نورې پوښتنې پیدا کړئ، هغه له لسو څخه وروسته ولیکئ. نه، دا ډول مه کوئ. هرې پوښتنې لپاره چې مو جواب پیدا کوو، جواب لپاره چې مو بله پوښتنه جوړوله، نو هغه بله پوښتنه هم د لومړۍ پوښتنې څخه وروسته لیکئ. ښه، نو اوس دې ته راځو چې یو ژورنالیست چې کله مرکه کوي، د مرکې وړاندې چې وکړي، د مرکې پر مهال چې وکړي، او له مرکې وروسته چې وکړي. د مرکې وړاندې لومړی باید د مرکې لپاره خبریال وخت وټاکي. هغه چا سره چې مرکه کوي، د سره باید وخت وټاکي چې کله مرکه ترسره کوو، ورځ، تاریخ، ساعت، دقیقې، دا ټول باید وټاکل شي چې په دغه ټیم باندې ترسره کیږي. هم باید خبریال ځان ډاډمن کړي، هم خپل میلمه ډاډمن کړي چې په د مرکه په همدغه وخت باندې ترسره کوو. بل، د مرکې له پیلېدو وړاندې چې کوم دی خبریال او مرکه کوونکی، باید ورته وویل شي چې لس دقیقې وړاندې د دغه وخت څخه د مرکې ځای ته ځان ورسوه. او خبریال خو ته په کار ده چې مرکې لپاره چې کوم وخت ټاکل شوی، دغه وخت لس دقیقې یا شل دقیقې مخکې همدغه ځای ته ځان ورسوي. او همدا ډول باید میلمه ته هم وویل شي، څوک چې درسره مرکه کوي هغې ته هم وویل شي چې باید د مرکې د وخت نه یو لس دقیقې یا شل دقیقې مخکې ځان راورسوه. بل، د مرکې په اړه مناسب ځای څخه ځان ډاډمنول، چې مثلا مرکه چیرته ترسره کیږي، د رسنۍ په سټوډیو کې ترسره کیږي، که هغه څوک چې غواړي مرکه وکړي دغه په کور کې ترسره کیږي، یا هم بل ځای کې ترسره کیږي. دغه ځای په اړه باید هم خبریال ځان ډاډمن کړي، هم چا سره چې مرکه کوي دې ته هم دقیق ځای وښيي چې په دغه ځای کې مرکه ترسره کیږي. هسې نه چې د مرکې وخت پوره وي، تا یو ځای خبریال یو ځای په نظر کې نیولی وي، او چا سره چې مرکه کوي هغه بل ځای په نظر کې نیولی وي، چې دلته بیا لویه ستونزه جوړیږي. نه، داسې باید وشي. نو دواړو ته باید دقیق ځای معلوم وي، او ځان له ځای څخه ډاډمن کړي په دغه ځای کې مرکه ترسره کیږي. بل، خبریال ته په کار ده چې نوي کالي یا یونیفورم چې پاک وي، صفا وي، منظم وي، دا د مرکې لپاره واغوندي. ځکه چې ستاسې کالي، د یو خبریال کالي چې کله چا سره مرکه کوي، دا ډېر تاثیر لري. که مثلا لکه مخکې مونږ د چا سره چې مرکه کوو هغې خوښو ته باید وګورو چې څه ډول شی خوښېږي، چای نه خوښېږي، هغه کالي باید مونږ واغوندو چې چا سره چې مرکه کوو د ده باید خوښ شي. که چیرې دا خوښ نه شي، او ته هغه کالي واغوندې چې د ده نه خوښېږي، دا به له لومړی څخه بور شي او ستړی به شي. ځکه چې هغه کالي ته اغوستې دي چې د ده نه خوښېږي. او کالي د انسان په بدن کې ډېر ارزښت لري، او ستا سره پکې مرکه کولو کې هم ډېره مرسته کوي. نو ته کوشش وکړه چې هغه کالي واغوندي چې ستا چا سره چې مرکه کوي هغه خوښ شي، او د پام وړ یې وګرځي، او یو تاثیر ولري. تر ډېره کوشش وکړي چې پاک کالي، منظم کالي، ترتیب، یونیفورم دا واغوستل شي. بل، د مرکې لپاره اړین وسایل، دا ډېره مهمه ده چې ته یوې مرکې ته ځې، نو هغې نه وړاندې که چیرې مرکه ویډیو وي، ته باید ځان سره کیمره هم ولري، میک هم ولري، ریکارډر، البته که ویډیو وي نو کیمره، میک، دا وسایل ټول ځان سره باید ولري. که چیرې تورتم وي، ځان لپاره لایټنګ هم ولري هغه ځای کې، ځکه چې بیا په تورتم کې ته نشي کولی چې ښه ویډیو واخلې. نو دغه ټول وسایل اړین دي. که چیرې ویډیو مرکه دې ثبتي وي،
نو ته باید ځان سره ریکارډر ولري، قلم ولري، کتابچه ولري، تر څو هم د دغه مرګه کوونکي خبرې ریکارډ کی، هم یې ځان سره نوټ کی، ځکه چې په دغه شیانو باندې باور نشته. د الکترونیکي سامانونه دي، شاید د مرکې په نمایي کې درته کار پرېږدي یا له مرکې وروسته درته کار پرېږدي، نو ځان سره باید نوټ هم واخلي. او د کیمرې لپاره، ریکارډر لپاره، د مایک لپاره ځان سره اضافي بیټري هم ویسي، تر څو که چیرې چارج ستونزې سره مخ نه شي. نو تر څومره چې ممکنه وي وسایل ځان سره ټول ویوسي، او ځان پوره ډاډمن کې دغه وسایل په چیک کې چې څنګه دي، کار کوي نه کوي. له مرکې وړاندې دغه ټول وسایل باید چیک شي، کیمره چیک شي چې آیا کار کوي نه کوي، ویډیو ریکارډ کوي که نه کوي، ریکارډر باید چیک شي. دغه ټول وسایل باید له مرکې وړاندې هم وکتل شي چې پوره دي که نه دي، او بیا وکتل شي چې چیک یې هم وشي چې روغ دي او که نه دي. نو دا د یو مرکه کوونکي لپاره تر ټولو مهم دي چې خپل وسایل چیک کې وګوري چې روغ دي او که نه. بل د وسایل سمه کارونه وکتل شي چې آیا زه په یوازې ځان شم کولی چې دغه مرکه وکړمه که نه. که چیرې ریکارډر وي، مرکه ثبتي وي، ریکارډر خو عام ته استعمالولی هم شي او پوښتنې هم شي کولی. که چیرې ستا مرکه ویډیو وي، نو بیا ته یو کمرامین ته ضرورت لري چې ځان سره کمرامین ویسي تر څو ستا ویډیو وکړي له مختلفو ځایو ستا ویډیو وکړي. بیا ځکه ځکه ته په یوې یوازې ځان نه شي کولی چې هم مرکه وکړي هم ویډیو وکړي. نو دلته د وسایل په دغه برخه کې باید وکتل شي چې وسایل لپاره ځان سره بل کس ویوړل شي او که نه. بل ژورنالیست باید پوه شي چې مرکه کوونکی چې زه څنګه ریکارډر وکاروم، زه څنګه کیمره وکاروم، دا ډول زه څنګه میک آن کم که څنګه آف کم، په دې ټولو مسایلو باید یو خبریال پوه وي. بل د مرکې پر مهال چې کوم لارښوونې دي چې یو خبریال باید په پام کې ونیسي، دغه چې مونږ وویلې دا د مرکې وړاندې وي چې مرکه وایه وخت معلوم شي، د مرکې پیرودو څخه لس دقیقې وړاندې باید خبریال ځان ځای ته ورسوي، د مرکې لپاره مناسب ځای میلمه ته هم ډاډ مخکې ورکړل شي او خبریال ځان ته هم ډاډ وکړي، ښه کالي یونیفورم واغوستل شي، د مرکې لپاره اړین وسایل باید له ځان سره یوړل شي او چیک شي. بل د وسایلو په کارونه باندې باید خبریال پوه وي او ځان پوه کړي. اوس د مرکې پر مهال کوم لارښوونې دي چې یو خبریال یا مرکه کوونکی په پام کې ونیسي؟ لومړی ټلیفون بندول دي. کله چې مرکه پیلوي باید خپل ټلیفون هم بند کړي او چا سره چې مرکه کوي د هغه ټلیفون هم بند کړي. شاید د مرکې پر مهال که چیرې ستاسو ټلیفون آن وي، نو کیدای شي زنګونه راشي او ستاسو سره د مرکې کې خنډ جوړ کړي. نو دېنه ښه ده چې لومړی په سر کې باید خپل ټلیفون هم بند کړي او د هغه چا سره چې مرکه کوي د هغه ټلیفون هم بند کړي. بل لومړی ځان په سمه توګه معرفي کول او خپله رسنۍ معرفي کول چې زه پلانکې خبریال یم، د دغې رسنۍ لوري غواړم چې د دغه میلمه سره مرکه، ځان او رسنۍ معرفي کول. ورپسې د مرکه کیدونکو بشپړ تعارف او دنده، هغه چا سره چې ته غواړې مرکه وکړي، د ځان د معرفت وروسته هغه معرفي که په بشپړ ډول، نوم، تخلص، هر څه یې واخله، دنده یاده که چې څه دنده لري، او همدا ډول دا هدف روښانه که چې د څه لپاره غواړي مرکه ورسره وکړي او په کومه موضوع باندې غواړي چې مرکه ورسره وکړي. د مرکې وخت او هدف په دې اړه خبرې وکړه، دا خو مو وویل. او بل چې کله دغه ټول مسایل په پام کې ونیسه، بل کله چې ته مرکه کوې نو که ستا مرکه ثبتي وي، نو ته باید خپل دا د ثبت آله چې کومه یوه ده ریکارډر، دې ته باید متوجه اوسې، ځکه چې دا الکترونیکي آله ده او شاید چې بندښت سره راشي یا کار پرېږدي، نو ته باید دې ته متوجه اوسې چې کار کوي که نه، آن ده او که نه. کله چې ته مرکې په جریان کې نو تا سره چې مرکه کوونکي خبرې کولې، نو ته په دغه وخت کې تا دپاره موقع ده چې ته خپله دغه د ثبت آله وګوري چې آن ده که نه. دا بار بار چې کوه، هسې نه چې مرکه کوونکي سره خبرې کوي او دا بنده شوي. بل دا د مرکې پر مهال ځینې نقاطو چې باید یو مرکه کوونکی په پام کې ونیسي. اوس د مرکې وروسته هغه کوم نقاط دي چې یو مرکه کوونکی په پام کې ونیسي؟ مرکه لپاره تیاری هم ونیول شو، مرکه هم ترسره شوه، له مرکې وروسته باید چی وکړل شي؟ دغه مرکه کوونکی باید له مرکې وروسته چی وکړي؟ لومړی د مرکې وروسته باید مرکه کوونکی له مرکه کیدونکي څخه مننه وکړي، دا ته مننه وکړي چې له ده سره یې مرکه وکړله. ورپسې باید ته
داسې ونه کی چې دغه مرکه چا سره چې د مرکه کړي دغه تسل په سره ډار ورکړي چې ستاسو مرکه به ضرور خبريږي نه دا ډول مکوه ځکه چې رسنیو کې ځینې مرکه ستاسو د مدیرانو شاید خوښ شي ځینې خوښ نه شي شاید ځینې مرکه ستاسو د رسنیو له پالیسۍ سره برابرې وي ځینې نه وي برابرې ته مې دغه مرکه کوم کې ته مو وایې چې ستاسو مرکه به هرو مرې خبريږي خو ډاډ ورته ورکوه خبره به شي خو دومره ورته مو وایې چې هرو مرو به خبريږي ځکه چې شاید ستاسو د رسنیو د مدیر مرکه خوښه نه شي او لغوه یې کړي یا شاید د بل څه د خنډ له امله دغه مرکه خبره نه شي نو ته کوشش وکړه چې مرکه کوونکي ته پوره ډاډ ورنکړې چې مرکه به دې خپرېږي د خپل اړیکې کارت هغه چا سره چې مرکه کړې ده دا هغه ته ورکه او د هغې د اړیکې کارت دغه نه واخله مثلا د خپل دواړو تر منځ د هغه اړیکې نیولو ایمیل ادرس ټلیفون نمبر واټساپ نمبر فیسبوک آی ډي دا ټول سره تبادله کوي شاید په وروسته یو چي کې په کار شي د مرکې وروسته ته یو چي ته فکر شي چې په کار دې راشي نو دغه پوښتنې سره وکړي بل مرکه دوهم ځای ته واستوي چې تاسو چې په کوم میموري کارت یا کیسټ کې مرکه ریکارډ کړې ده نو کوشش وکړئ چې مرکه څنګه خلاص شوه ډایرکټ یو بل میموري کارت ته بل کمپیوټر ته بل کیسټ ته دا انتقال کړئ که چیرې دغه یو خراب شي نو بل خو به درسره وي د غږ کله چې مو مرکه دوهم ځای ته انتقال کړه چې کوي چې تصویر ښه اخیستل شوی دی که نه غږ ښه ثبت شوی دی که نه همدا ډول دغه ټول مسایل وګوري چې آیا دا په ښه شکل اخیستل شوی دی که نه که چیرې ستاسې تصویر غلط اخیستل شوی نو مرکه کوونکي څخه بیا په غوښتنه وکړي چې یو ځل بیا مرکه ترسره کوي که چیرې مو غږ کې ستونزه وي نو بیا مرکه ترسره کوي نو په همدغه ځای کې چې هغه چا سره چې تاسې مرکه کړې ده هغه په شتون کې نه غږ تصویر هر څه چیک کوي که چیرې خراب وي بیا ځلې ترسره کوي که چیرې سم وي نو دوهم ځای ته انتقال کوي او په دو ځایونو کې ځان سره وساتئ کمپیوټر کې میموري کارت کې او یو بل شي کې وساتئ یوه بله اړینه نقطه هغه دا ده چې ځان د شکمنو معلوماتو په اړه ډاډمن کړئ شاید د مرکې پر مهال ځینې شمیرې یادولې شوې وي ځې کلونه یاد شوي وي نو د هغې په اړه له میلمه څخه وپوښتئ چې دغه شمیر څومره وو دغه کال مو کوم کال یاد کړی وو نو د هر څه په اړه ځان پوره ډاډمن کړئ او ځان سره یې په یو نوټ کې واخلئ ګرانو زده کوونکو نن درس مو د نن ورځ مو د درس موضوع مرکه وه نن د مرکې په اړه عمومي وغږېدلو لومړي سر کې مې هم درته وویل چې مرکه ډېره ډولونه لري خو موږ یوازې هغه د چمتو کولو په پارک غږېږو چې څه ډول یوه مرکه چمتو کړو کوم سټیپونه دي چې موږ یې واخلو او مخکې لاړ شو مرکه چمتو کړو لومړي سر کې مو دغه ځینې نقاط وویل چې مرکې لپاره چمتووالی و په دغه عمومي نقاطو چې دا باید یو خبریال یا مرکه کوونکی په پام کې ونیسي دا باید ارشیف څخه معلومات واخلي ملګرو څخه یې وپوښتي چا سره چې مرکه کوي هغې په اړه شخصي معلومات ترلاسه کړي پوښتنې برابرې کړي پوښتنو لپاره ځوابونه د برابر کړي او ځوابونو لپاره بیا نورې پوښتنې برابرې کړي همدا شان د پوښتنو ترتیب و چې دا عمومي خبرې وي بیا د مرکې وړاندې هغه نقاط چې باید یو مرکه کوونکی په پام کې ونیسي هغه هم وویل چې د مرکې وړاندې دغه ځینې نقاطو چې دا یې په مرکه کوونکی باید په پام کې ونیسي همدارنګه د مرکې پر مهال ځینې نقاطو چې یو مرکه کوونکی په پام کې ونیسي او له مرکې وروسته نقاطو چې یو مرکه کوونکی په پام کې ونیسي درنو زده کوونکو د نن ورځ درس مو همدومره و په راتلونکي درس کې د مرکې لیکنې باندې غږیږو چې یوه مرکه څه ډول ولیکو تر هغې چې بیا ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم تر بیا ښې چارې